السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيم ستاسرور ستاسو ملگري زيشان احمد دي نيو ويديو سره امید لرم سمر ملگري دي خبري د جوان په مزو سره وي پاکستان انډیا چې کوم دي د ورلد کپ ایشیا کپ چې کوم اهم میچ ته روایتي حریف بھارت او د پاکستان چې کوم میچ ته هفته کې دغه حواله سره چې کوم اپډیټ راغلي دي پاکستان ټیم چې کوم سکواډ دغه په حواله سره واس کوم ویډیو کو ته نو مخکې سمره هم ویورز یې ته ریکوست کوم چې چینل هم دې نو ویډیو ګان د لپاره غا سبسکرایب کړئ چینل پیج هم فالو لایک کړئ شکریا راځو خپل مین ټاپک تر پاکستان او انډیا چې کوم میچ ته فکینډ کې بدلو ویګ د هفته په ورځ باندې میچ په شروع کیږي او د ونیو بجې باندې او پکینډ کې او پاکستان او انډیا چې کوم میچ دا یو کانټدار مقابله ځکه چې ټول دنیا دا غوړي ټول کرکټ فینز دا غوړي چې پاکستان او انډیا میچ کوم دی هغه وګوري خو جون کې دلته بدقسمتي نه دا خبره دا چې موسم چې کوم دی ویدر چې کوم دی دا وایي چې پکینډ کې چې کوم موسم وي د پاکستان او انډیا د هفتې فورس باندې نو هغه چې کوم دی د میچ کوم مزه دا خبره کولی شي او میچ چې کوم دی بغیر نتیجې نه هم ختمې دي شي نو دا یو بیډ نیوز دی الله دې نه کی الله دې نه کی چې میچ کوم دی بغیر نتیجې نه ختم شي خو چون کې دا اپډیټس دا ویدر دی د کینډ دی د هفتې فورس باندې چې میچ بغیر نتیجې چې کوم دی ختمې دي شي ځکه چې پکینډ کې ون ډالر چې کوم دی هفتې فورس باندې 90% چې کوم دی باران چې کوم دی امکان نور سه هر صد الله فلس کی پدې کې موږ سب غوتی نشول لري بل تر تر پاکستان او انډیا چې کوم او زبردست میچ ته روایتي حریف بھارت دا غیر پر پاکستان چې کوم دی کم سکواډ دی کم ټیم دی هغه چې کوم دی برقرار ساتل څنګه چې مخ کې تاسو ته پرېښېد کې برتاخې په پاکستان ټیم چې کوم دی تاسو غوړي مخ کې پشانتي په ورځم چې کوم دی د چینج په ټیم کې چینج او اوسو چې کوم دی په سدنه د کې ټیم کې د بدلاو او اوسو په سدنه د کې ټیم د ورشن برقرار ساتل دي او کم ټیم چې کوم دی مخ کې چې کوم روان او پرفارمنس کې دا کې می جیت ویني کړه دا کې هغه ټیم چې کوم دی برقرار بابر اعظم ساتل دي سړي کوم ځای په ټیم کې چې کوم دی زمو سره او فخر زمان دی امام الحق دی د ورشن بابر اعظم دی افتخار دی محمد رضوان دی شاداب خان دی محمد نواز دی حارث رؤوف دی شاهین شاه افریدی دی نسیم شاه خو چون کې د انډیا په میچ کې چې موږ باران د وځي نه چې باران کېږي نو البته به چې موږ موسم چې کنه ابر الو دین دا غي پښ نظر چې کوم دی کې د شي چې پاکستان چې کوم دی پوز بالر فهم اشرف چې کوم دی مقور کړ شي خو چون کې د فاسي بالر اول چې کوم دی البته باران امکان دی کوم چې تر باران وشي نو ټیم خو بسیم خو به موږ کې نو به ول مقور کولی شي بل تر زموږ چې کوم دی بولینګ پیسر چې زموږ سره چې کوم دی حارث رؤوف یا نسیم شاه به زموږ سره بل چې کوم دی نسیم شاه شو حارث رؤوف شو شاهین شاه افریدی د زموږ سره چې کوم دی فاست بولران دی چې کوم دی انډیا په میچ کې به الویږي خو نو دا شان باقی کی بل دا شي خو تاسو په کومه سي فلر راي راکه چې میچ کوم دی دا پاکستان انډیا چې کوم دی دا جیسن سن خيز یو او غټ ټاکر د پاکستان د دنیا چې کوم دی د دې میچ باندې غوړ نظر او بل د کرکټ فین چې کوم دی ډېر پر عزت به دا د میچ کو تو د فار خو چون کی دلته د باران چې کوم دی التا د امکان هم دی خپل وای چې میچ کوم دی دا بیا باران غټي تاسو کوم نه کوي یا چې پاکستان انډیا کی سو غټي امید لرم چې ویډیو خوشی وي نو ویډیو ګان د فار چینل هم سبسکرایب کړئ ریکوست کوم او چینل چې کوم دی او فیس چې کوم دی هم فالو لایک ان شاء الله ان دی ویډیو کې ملاقات کیږي تر بل ویډیو پر خپل نور ځان الله ورک عزت الله